سیمو کو تاسو وینئ دا قطار دا روزانه دا حساب کتاب دی ورسره چې کوم دی نو دې زنانو له دا واله شابه ابوبکر خانم علیم تیار شته هاري دله ورکه شابه واله اورګه ښه دې زنانو له ورکو بیا تاسو له هم درکو ښه بابا شابه ښه ښه هله شابه ابوبکر خان دا واله دا ګرمي چاولي دا ورته خورې نو هله شابه هله شابه دا ونیسه هله دا ونیسه راځه دې خوا راځه چوکې له دې خوا له شاب چوکې له دې خوا له شاب راله ها دا مونیسه بله مو دې له ورکه دې له بله ورکه شاب ستا قسمت کې دوه ویزه تاوې دوه راک شاب راځه دې خوا راځه هله بس شاب هله دا ولې بچی له شاب زر راځه اسده بخیر دا ولې هله ابوبکر خان زر دا ولې شاب هله شاب هله چا چې واغستې ځای که نه ښه چا چې واغستې ځای که نه واغستې یا بابا دا ولې شاب هله شاب دا ورکوه ابوبکر خان دې له ورکوه بس خیر چا چې څوک دا کوي شاب قطار شاب کتونکو تاسو وینئ چې نن موږ هلته هم ناوخته شوه او د زنانو سره چې کوم دی نو نن پکې دغه قسم لاړله او هله شابه دا زنانه چې کوم دی لا را روانې دي دې خوا ښه هله شابه راځئ هله شاب هله شابه ها هله شاب بس شابه ده دوی له مې ورکړه بس دا شابه دا قطار کې خو بیا دا ماشومان خیر دا شاب قطار هلا شاب لا ولا راشه هلا شاب راشه لا هلا تاسو اغستي ها هلا ها کتونکو دغه روانه سلسله ده تاسو وینئ هله بابا له ورکه شابانه دا ولې بابا تا ځان له اغستې دی که ښه دا ولې بابا دا ولې ښه بابا دا کونډو لپاره دي کونډې ښه کونډو دپاره دي دا خیرات دي دوړې شي ښه هله واله که دغه ختمېږي هله د علي بم ورکه د علي بم به پسې ورکه شابه د له پسې علي بم ورکه بدماش دی ابوبکر خان ته ووایم غورې بیا به غورې بس دی که نه نو والله تا کې مې دا قیصه نه ده خوښ که نه هله دې بابا له ملیم راکه شاب بابا له ملیم راکه دا ولې بابا علي بم ورسه واله شاب دا واله شاب ها شاب هله شابه ورکه شابه تاسو وینئ کتونکو دې وخت کې دا سلسله چې کومه ده هغه روانه ده ستاسو د وړاندې ده چې د روژې د اولې ورځې نه واله تر د اخیرې رمضان العید پورې چې کومه ده عید پورې دغه سلسله جاري ده او دا موږ د بیرسټر عمر بختیار خان عمرزی او خالد بختیار خان ایډوکیټ په تعاون سره دغه یو سلسله روانه ده موږ سره چې کوم دی نو سیدګل کاکا په دغه کې را سره پوره ملګرتیا کوي څنګه چې ما تاسو ته ویلو چې دوا ورته کوي خپې خوږ ده او اسد راځه ما خوا کې ودرې که نه اسده راشه که نه مړه دا اسد چې کوم دی نو دام را سره او ابوبکر خانم نن به څه وایې زموږ کتونکو ته اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لا اله الا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کتونکو زمانه ټاپک چې کم دی هغه د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د ښار او د هغې د شینو عزت کول دي زه به تاسو ته یو واقع بیانول غواړم درې کې یو کس رالی د مدینې منورې ته نو هلته کې یو کس ماسته خرڅول نو هغه ماستو ته ووایي دا ماسته خو ډېر زیات خراب دي نو هغه چې بیا د شپې خوب لیدو که نه کې خوب ته حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ورته راغلی او ورته وایي ستا زما د کلي ماسته خوښ نه شو نو زه رخصته ولاړې څه ته کې خو زه تاسو ته یو خبر وکړم چې
یو کس خوب کې هغه نصیحت هغه ته کوي چې خپله وي نو هغه هسې کس نارمل کس خوب هم نو ځکه حضرت محمد صلی الله علیه و آله وبارک وسلم ولا په خوب کې راغلی نو ډول بل قسم نو د هغې د شینو عزت کول یو بل زه ویل غواړم د هغې د شینو مبارک څومره اهمیت دی د حضرت خالد بن ولید رضی الله عنه غون خو به خبرې یې څومره بهادر وو او هغې به جنګونو کې څومره سپایان به خلکه به تیارېدل نو هغې یو ځل په جنګ کې وغورځېدل نو صحابیان ورته غونډو هغې نه خپل هغه پټکې هم غورځېدو او پټکو کې د هغې حضرت محمد صلی الله علیه و آله وبارک وسلم وخته مبارک و هغې ورته ایښودي هغې ته چې کله هم جنګ له جاغه اچوه نو هغې به جنګ کې بیا همیشه فتح کېدل نو هغې نه پټکې وغورځېدو او دښمنان په هغې باندې هغه شو او دوی وغورځېدو زخمي شو نو هغه صحابیان دی ډیفنډ کولو او ورته وایي چې هغه دې ته ولاړ و داسې چولېدلي وتي او هغې کول نو هغې ورته وایي ما مه بچوې لاړ شي زما را پټکې راولې او ما ته واچوه څنګه چې هغه پټکې را واخېسته او په سر یې وله واچوه هغې را پاڅېدل او غونډو دښمنانو له داسې شکست ورکړو چا ورکړی دي نو د دې نه ثابتېږي چې حضرت محمد صلی الله علیه و آله وبارک وسلم شي نه څومره زیات اهمیت دی جزاک الله جزاک الله کتونکو د دې ټولو خبرو مقصد یې دا چې کومه مسله په مدینه منوره کې مخې ته راغلې وه چې په دغه خوا کې ګرځې نو کش نه دی کش شانتې هغه هم چې کوم دی نو په تیزه صحابو نه دی کړی نو موږ د صحابو د خپو خور یو نو ابوبکر خان چې کوم دی په دغه وړه کوکې باندې دغه مثالونه وړاندې کړل چې د هغې کلي د ښار مستو ته به تراوم نه وی نو بیا موږ چې کوم دی هلته کې چغې وخو چور او دا او دا بهرحال اوس د سعودي حکومت د هغې په ضد باندې کاروي روانه کړې ده پاکستان حکومت دا فیصله کړې ده چې د دوی په ضد باندې به فیاري کیږي او یو ډېر ښه اقدام دی چې سبا بیا دغه شانتې زموږ دپاره خو دغه یو مقدس ځای دی کعبه بیا زموږ خوږ نبي حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم دغه روزه او هلته کې هم چې کوم دی دغه خلکه د ایماني جذبې سره نه وي او د دغې اهمیت باندې نه وي منل نو یقینا چې دغې خلکو کې بیا مسلماني نشته دي سیاست هر ځای کې خو دغه ځای کې خو نه که نه اخر دی دومره احساس دی دی د چا په ځای کې ولاړ دي د چا د الله د رسول د محبوب ټول نه نږدې رسول او آخري هغې ته ولاړ دي او په دې ځای کې هم دي عبادت مې بابت تېر شو پس په دې کار اخته شو ډېر افسوس خبره ده په خپلو دعاګانو کې مې یاد ساته ډېره مننه